السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ موږ د هول سیل کورس سٹارٹ کړو باقی ما تاسو سره بیسک چې څومره کنسپټ او شیر کړو بیا تاسو ما ویلو چې سر ریکوایرمنٹ دی د هول سیل بزنس ماډل لپاره هغه به موږ ایکسپلین کړو ځکه چې هول سیل لپاره موږ ته یو پروفیشنل اکاؤنٹ پکاري چې هغه زموږ ایل ایل سی په ډیټیل بیا تاسو ما ویل چې زبتا سره شارټ ائیډیا شیر کوم چې تاسو بیا پته لګی چې موږ څنګه ایل ایل سی ريجستر کوو بیا موږ روان چې کوم لیک چې هغه کې بیا تاسو ته پریکټیکل خیم چې ایل ایل سی موږ ولې جوړو او موږ د څه ضرورت دی په کوم کوم ځای کې به موږ هغه استعمالو نو ما صرف تاسو ته دا زنن شو کوم چې موږ ته یو فون نمبر پکاري د یو ایس اے چې په هغه باندې بیا موږ چې ایل ایل سی ډیټیل یا موږ اکاؤنٹ جوړو یا نور زموږ چې کوم ریکوایرمنٹ سي یا کله موږ برینډ یا چې کوم ډسټریبیوټر هغه ته ایمیل کوو نو هلته موږ په هغه کې خپل ډیټیل کې نمبر سینډ کوو اگر ته بیا زه ټول پریکټیکل خیم اب بیا په تاسو په هغه باندې په خپله پریکټس وکړئ زه برته ټوله ډیټا پرووایډ کوم تاسو په خپله باندې هغه کار کولی شئ او په خپله کور کې تاسو پریکټس کوئ نو ان شاء الله ستاسو سکل به هغې سره ښه کیږي خو صرف زه تاسو له یو بریف آیډیا درکوم موږ سره یو نمبر پکاري یو ایڈریس پکاري چې کوم ورچوئل ایڈریس وي صحیح ده یو فزیکل ایڈریس یې تاسو پوهېږئ په هغه باندې یو ورچوئل ایڈریس وي موږ ته یو ورچوئل ایڈریس پکاري یو موږ ته فون نمبر پکار دی یو ایس اے نو هغه زه تاسو ته صرف دومره آیډیا اوس پریکټیکل زه تاسو ته ویب سایټس ښیم د هغې چې هغه تاسو بیا څنګه کولی شئ بیا چې کوم دی کم کسان په دې کې ډېر زیات انټرسټ وي نو زه به وګورم بیا که کوم کسان انټرسټ نو په دې باندې یو شارټ شانته کورس ریکارډ کیږي هغه به زه تاسو ته وکړم نو هغه که تاسو یاد کوي نو تاسو ایل ایل سی بیا خلکو ته رجسٹر کولی شئ لکه اوس موږ خلکو ته ایل ایل سی مختلف سروسز خلکو ته پرووایډ کوو که هغه ایل ایل سی یا نور داسې کم سروسز وي یا د پریپ سینټر وي ځکه چې زمونږ خپل پریپ سینټر دی موږ سامانونه د هول سیل لپاره هلته لیږو او دغه شانته زمونږ د ایل خپل سروسز موږ ورکوو د ایل ایل سی چې کوم ځای کې تاسو ته ایل ایل سی پکاري خو زه تاسو ته صرف یو آیډیا درکوم ځکه خو زه تاسو ته دا ښیم چې تاسو ایل ایل سی رجسٹر کوئ تاسو په څه طریقې سره رجسٹر کولی شئ او د هغې دپاره موږ ته چې کوم نمبر او ایډریس پکار دی هغه موږ څنګه حاصلولی شو خو د دې چې کوم هول سیل بجټ بریک ډاون دی چې موږ په هول سیل کې په کوم کوم ځای کې زموږ بجټ لګي هغه به بیا موږ ځان له په یو کلاس کې ایکسپلین کړو هغه سره به تاسو ته دا کنسپټ کلیر شي تاسو بیا د چا نه تاسو نه کوئ چې زموږ څومره پیسې لګي په کوم ځای کې لګي نو هغه سمپل آسان کنسپټ دی او تاسو چې کوم دی دا چیزونه په خپل باندې پریکټس کوئ نو تاسو به بیا هغه سکل ښه کیږي تاسو ته زه اوس پریکټیکل داخم تاسو دې ته ګورئ موږ چې کله ایل ایل سی جوړو نو موږ سره د ایل ایل سی لپاره مختلف آپشنز دي وہ شکل منگ ایل ایل سی جوڑو نو ایل ایل سی دے پارا زمنگ سر مختلف ویب سائٹس تھی مختلف خلق سروسز پرووائڈ کی خو چکم دا دی چکم دے سے ٹرسٹڈ ویب سائٹ دی غز تا اسو صرف خیم تا اسو تا یو دا ویب سائٹ چکم دے دا بتا اسو سرچ کی صحیح دے دی ویب سائٹ تا بسے گوری او دا دا کمپنی نوم دے انک پائل چکم دے تا اسو بدا کمپنی سرچ کی نو دے سر تا اسو دے دی سر ایل ایل سی رجسٹر کولے شی او دے نو ڈیر زت سروسز چکم دی دیو پرووائڈ کی تا اسو خستے شی اوس فار ایگزامپل دا سروسز دی زپ دی سروسز ادرگم نو تا اسو گوری دے دی ایل ایل سی نه علاوه د دیو سره سمره سرویسز دی دیو ټول سرویسز پرووایډ کوي په دې کې دا ورچوال ایڈریس هم دی تاسو ورچوال ایڈریس ته دلته راوستی شئ موږ ته یو نمبر پکار یو ایڈریس نو ور ایڈریس دیو هم خلکو ته پرووایډ کوي تاسو د دیو نم ایڈریس هم شته تاسو دلته کلیک وکړئ او د دې ویب سایټو فائدہ دا چې تاسو د پاکستانی بینک نم تاسو دته پیمنٹ کولی شئ تاسو چې کوم کاری دغه نه تاسو په اسانۍ سره دته پیمنٹ کولی شئ نو د دې لپاره تاسو په ځابېدو ته ضرورت نه چې تاسو دغه لپاره یا اکاونټ جوړ کړئ یا نور څه داسې ریسورسز استعمالو یا داسې کسان تاسو ته ګوري چې هغه بهر یې هغه ستاسو لپاره دا وکړي نو دې کې دومره ضرورت دې چیزونو ته نه راځي دغه شان ته کوغه ریسیل سرټیفیکیټ دی که دغه شان ته هغه سیلر پرمټ دی بیا به موږ دا به تاسو وپېژنئ چې ریسیل سرټیفیکیټ سیلر پرمټ دا چیزونه څه ته وایي دغه شان ته ای آی این نمبر دی ایف ای آی این هم وایي دلته چې تاسو وګورئ تاسو ته مختلف سرویسز پرووایډ کوي اوس فار ایگزامپل ما ته ایل ایل سی په کار ده نو د ایل ایل سی چې کوم پیس دی هغه په هر سټیټ کې بدل بدل دی نو که تاسو دلته په ایل ایل سی باندې کلیک وکړئ دا بس تاسو نه د سټیټ ته پوښتنه کوي تاسو په کوم سټیټ کې جوړوئ نو تاسو به دلته په دې کې واپس کلیک وکړئ اوس دا سلیکټ کوم دا فلوریډا نو ما ته به ووایي چې فلوریډا کې که څومره خرچه راتلی شي نو دا اوس مختلف پیکیجز دي اوس د دې پرایس دا دی تاسو دې کې درې پیکیج دي تاسو دا اخیستی شئ یا دا پیکیج تاسو اخیستی شئ یا دا پیکیج اوس تاسو ته پته لګي چې په دې کې څه فرق دی نو دلته تاسو وګورئ دلته تاسو ته وایي چې موږ که دا پیکیج تاسو اخلئ موږ درته دا چیزونه پرووایډ کوو دا تاسو یو یو په ډیټیل سره کتی شئ چې ما له کوم کوم آپشن په دې کې راکوي دغه شان ته تاسو د دې هغه کتی شئ دغه شان د دې هغه کتی شئ خو دا ټول ټیک دي که تاسو دا رجسٹر کوي که دا رجسٹر کوي دا ځکه چې دې سره ستاسو ایل ایل سی رجسٹر شي هغه به تاسو استعمالولی شئ خو په باز کې چې کوم دی تاسو ته آپشن ډېر وي تاسو هغه آسانۍ سره کولی شئ خو په دې کې صرف دا ده چې بعض چیزونه تاسو ته لږ ډېر پرووایډ کیږي بعض کې تاسو ته چیزونه کم پرووایډ کیږي نور کو تاسو دا رجسٹر کوي که دا رجسٹر کوي دا مسله نه کوي دا تاسو خو په آسانۍ سره کولی شئ یو خو دا خبره شوه سم بلکې تاسو ایل ایل سی رجسٹر کوي د هغې دپاره یو ټرسټډ ویب سایټ بلم دی مای یو ایس اے کارپوریشن نو تاسو ته دلته دا مختلف
پدې کې تاسو ته مختلف سرویسز پرووایډ کیږي. کو تاسو پدې ایل ایل سی پام باندې کلیک وکړئ نو دا به تاسو راشي ایل ایل سی. ایل ایل سی باره کې ډیټیل نو تاسو دلته وګورئ. تاسو ته دا وایي چې تاسو په کوم سټیټ کې جوړوئ، نو په کوم سټیټ کې تاسو ته پکاري، نو دا شانتې تاسو ته کلیفورنیا کې تاسو په کار ده. تاسو به وګورئ که تاسو نو موږ دا نان یو ایس ورکو، که موږ یو ایس نو یو ایس ورکو، که دلته نان یو ایس نو نان یو ایس. ځکه تاسو کوی ایل ایل سی یاده کوئ چاته پاره رجسټر کوئ نو په هغه کې یو ایس کسان هم کېدای شي بیا، نو نه تاسو به دا سلیکټ کوئ. او دغه شانته پیکیجز کې چې کوم دی تاسو سره چې څنګه ما په هغه تېر ویبسایټ کې وغوښتل په هغه کې درې پیکیج وو، نو دا شانته موږ دلته بیسک رجسٹر کوو. په بیسک کې زموږ خرچه کمی، خو په دې کې چې تاسو دا نیکسټ کې داسې تاسو مختلف ډیټیل د غواړي او دا ټول هر څه چې کوم دی اخیره پورې تاسو راولي، نو تاسو په اخیره کې پیمنټ کول شئ. دې کې هم دا شانته په دې کې تاسو دا وایي چې تاسو ته موږ دا چیزونه درکوو او د دې ټوټل پرایس چې کوم وي هغه تاسو دلته ښیي چې په دې باندې څومره خرچه راځي په دې پیکیج کې. او بیا که تاسو ښه پیکیج لئ د هغې غلط سی وایي، نو مطلب مې دا دی چې دا دوه داسې ٹرسٹڈ ویبسایټ دي چې تاسو په دې باندې ٹرسٹ کولی شي. که تاسو چیرته نمبر رجسٹر کوئ نو نمبر تاسو دا یو ویبسایټ دی ٹیکس ناو، دا به تاسو د ځان سره دا ویبسایټ نومونه سیو کوي یا به یاد کوي دا په خپله باندې بیا ویزیټ کوي. نو د دې نه موږ نمبر اخیستی شو، د یو ایس نمبر موږ اخیستی شو، هغه زموږ ډیر زیات په کار راځي. د هغې نه موږ اول خو زموږ دا په کار راځي او به موږ په نیکسټ لیکچر کې ووایو چې موږ په هغه باندې برینډز او ډسټریبیوټرز ته کال کوو. او تاسو دا شانته نمبر رجسٹر کول شي د هغې پرایس هر څه کتی شي. یو دا شو. بل ستاسو چې تاسو نمبر اخلي د هغې دپاره یو بل ښه ایپ دی وای کی، او تاسو دا د پلی سټور نه ډاونلوډ کوي. وای کی یو ایپ دی او تاسو به تاسو صرف ساده په خپل موبایل چې کوم نمبر ستاسو په موبایل کې د سری هغه باندې بیان کوي، هغه ته به کوډ راشي هغې باندې چې تاسو آن کوي، نو بیا به تاسو سره مختلف آپشنس په دې کې راشي چې تاسو د کوم ملک دپاره نمبر لئ، د کوم سیټي دپاره لئ، کوم سټیټ دپاره اخلي. هغه کې به تاسو ته پرایسونه ښیي چې د یو میاشتې څومره پرایس دی، د یو کال څومره پرایس دی. خو تاسو چې الی نو تاسو د کال نمبر واخلئ چې ستاسو سره ټول کال یو، بیا تاسو سره ایکسپایر کیږي نه تاسو مثلا نه کوي، او تاسو په هغه باندې بیا چې کوم دی کال به څنګه کوئ، څنګه به هغه یوز کوئ، نو هغه به تاسو بیا طریقه وښیم چې کله موږ ډسټریبیوټر سره رابطه کوو. صرف دا ویبسایټ ښیم چې تاسو سره دا آیډیا راشي چې موږ په څه طریقې سره دا نمبر رجسٹر کولی شو. دا خو د نمبر خبره شوه. موږ ته که چېرته ایډرس پکاري او موږ ایډرس اخلو، اوس د ایډرس خبره ده. که موږ چېرته ایډرس اخلو نو ایډرس تاسو چېرته نه اخیستی شي، اینی ټایم دا میل باکس دا به تاسو ورکړئ. دا یو ویبسایټ دی، دا سره به دا ویبسایټ کولی شي. بیا تاسو دغه شانته چې ایډرس اخلي نو تاسو دلته کولی شئ. دلته اوس فار ایگزامپل ما ته یو سیټي په کار ده، زه په نیویارک کې ایډرس اخلم نو زه به دلته سیټي ولیکم، نو ما سره به دلته سیټیز راشي. فار ایگزامپل دا سیټي شو، نو دا به زه سرچ کوم. دا به اوس ما ته وایي چې ستا ایډرس چې کوم دی هغه په 100 روپۍ باندې کیږي، د میاشتې په 100 کیږي، د کال په 100 باندې کیږي. نو تاسو دا کتلی شئ. نو اصل کې دا ده چې تاسو صرف دا پته ولګي چې موږ ایل ایل سی چې کوم دغه په څه طریقې سره رجسٹر کوو. بیا په دې باندې یو شارټ ټرن کورس تیاریږي، دا برته زه وکم. تاسو چې د ایل ایل سی رجسٹریشن یاد کوئ، تاسو د خلکو نه پیسې اخیستی شئ، په هغه باندې خلکو ته دا سرویسز پرووایډ کولی شئ. بیا که تاسو د یو کمپنۍ سره کار کوئ یا د چا سره کار کوئ او تاسو په دې باندې نه پوهېږئ چې ایل ایل سی څنګه رجسٹر کیږي، هغې سره تاسو کار کوئ، هغه تاسو وایي چې موږ ته ایل ایل سی پکار ده، نو بیا هغه تاسو څه طریقې سره جوړولی شئ. ځکه چې په مارکیټ کې په دې چیزونو کې ډېر احتیاط کوئ. تاسو به څوک زبر لپه 100 روپۍ ایل ایل سی جوړه کم، څوک به زبر لپه $200 باندې جوړه کم، څوک به 300. نو تاسو به په چا ٹرسٹ نه کوئ. تاسو به په خپله باندې دلته پرایس ګورئ. که څوک دلته پرایس ګډوډ وایي نو تاسو په هغه اعتماد نه کوئ، ځکه چې هغه ستاسو دوکه کولی شي، ستاسو نه پیسې اخیستی شي. نو په دې چیزونو کې بلک شانته احتیاط کوئ. زه کوشش کوم چې دا بیسک چیزونه په دې کې کم دي، که دې کې ویبسایټ لګي، په دې کې نور چې کوم پروفیشنل ایمیل دي هغه څنګه جوړیږي، په هغې باندې زه تاسو پکوم. د هغې نه پس چې کوم کار دی هغه تاسو ته والو کوم. خو نن صرف ستاسو دا عمر شو چې تاسو به دا څومره ویبسایټ تاسو ته ما وغوښتل، دا یو یو ویبسایټ به په خپله باندې ویزیټ کوي او په دې کې به وګورئ د یو یو سټیټ پیس دغه شانته، د یو یو سټیټ لپاره ایډرس. تاسو به په دې باندې پوره ځان پوه کوئ، ځکه چې د دې نه پس کوم کنسپټ وي هغه به تاسو په خپله باندې اپلای کوئ چې تاسو ته پته ولګي. تاسو په خپله باندې ټول کنسپټ اپلای کوئ چې موږ څومره ویډیوز اپلوډ کړي، هغه کې ډیر زیات داسې ملګري دي چې هغه صرف زموږ دا ویډیوز کتلي او هغه کار سټارټ کړي، ځکه چې هغه څومره ویډیوز کتي په هغه باندې واپس په ټایم کې خپل پریکټس کړي. او نن هغه بغیر کورس هغه خپل سیلنګ په امازون کې سټارټ کړي دي، په مختلف مارکیټ پلیسز کې سټارټ کړي، ځکه زموږ سره داسې سټوډنټس دي چې هغه خپل کار په دې باندې روان کړي. نو چې تاسو هم داسې به توجه سره وګورئ او بیرته واپس په دې باندې خپل پریکټس کوي په ټیم سره، نو تاسو د دې نه څه جوړولی شئ. کوشش کوئ، زه تاسو ته بار بار دا ویم چې تاسو کله ویډیو ګورئ په هغه باندې خامخا لږ ټایم پریکټس کوئ، خو خامخا یې پکوئ چې ستاسو هغه سکلس ښه کیږي. او د هغې د دې نه علاوه چې ستاسو د آی ټي ریلیټډ څومره مسلې په کم سبجیکټ کې مې انشاءالله تاسو ته به څه مسله راځي، په کم سبجیکټ کې مې که فریلانسنګ کې، که ویب ټیکنالوژي، که هغه ګرافیک ډیزاینینګ، که ویب ډیزاینینګ، چې څومره مسلې او څومره کاري، نو انشاءالله هغه کې به ماته څه مسله نه. تاسو زموږ آفس ته هم راتلی شئ، د هغې دپاره پری کنسلټنسي تاسو زموږ چې څومره ایکسپرټ دي د هغې نه حاصلولی شئ. چې تاسو ته لږې ډېرې مسلې راځي هغې دپاره تاسو زموږ آفس ته راتلی شئ، پری اپکاسټ تاسو راتلی شئ، چې ستاسو کومې مسلې هغه تاسو زموږ سره شیر کولی شئ او په هغه کې موږ تاسو ګایډ کولی شو. نو تاسو د دې چیزونو نه هیلپ والی، زموږ نه هیلپ والی، زموږ څومره سنټر دي تاسو هغې ته ویزیټ کولی شئ، په هغه کې تاسو خپل ځان پوره ګایډ کولی شئ او په دې چیزونو باندې خپله پریکټس وکړئ او خپله باندې ټرای کوي، یاد یې کوي او په دې باندې خپل کار سټارټ کوي.